الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام علی عباده الذین اصطفى خصوصا علی اشرف الانبیاء وعلى آلہ واصحابہ الاتقیاء اما بعد قال اللہ تبارک وتعالی في كلامه المجيد والفرقان الحميد والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا ثلاث. صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. زما قابل صد احترام دشیدو بدین مانی مین غیرتمند مسلمانانو تاسو یو ډیر قیمتي مجلس کا حاضری کړی دا چې پای کې د قرآن مجید تلاوت او داعی د سماعت هغه بندوبست شوی او د دې مجلس غرض هغه ایصال ثواب د حافظ الحیا سے والدی مرحومی ته زموږ د اعلان جناب قاری اسلام صاحب ما ته یو صورت مخکې وویل چې دغه شانې پروګرام دی او تاسو ته پکې موږ دعوت درکوو. نو ما چونکې دا زموږ شاګرد دی او الحمدلله څرنګه چې قرآن ښکلی وایي دغه شانې په علمي شغل کې انهماک هغه لرونکی طالب دی. نو ما د ده په دعوت باندې لبیک وویل او بل دا دی چې شیدو او ګوړې په دې کې څه فرق نشته. موږ ګوړې او شیدو دا یو کلی ګڼو او د شیدو ډېر لوی نسبت دی د هغې هغه تاریخي پس منظر په هغې باندې که رڼا واچوو نو بیا ورته ځان ته مستقل مجلس پکار دی. خو لیکن الحمدلله تاسو دې عظیم مجلس ته حاضر شوئ. دا د الله پاک په تاسو باندې فضل و کرم دی. ځکه د قرآن تلاوت او د هغې سماعت دا دواړه ځان ته عبادتونه دي. خود حضور علیه السلام صحابه کرام نبوي چې قرآن ووایي او دوی اورم نو صحابو به حیرانتیا وکړه چې عجیبه خبره ده قرآن په تا باندې نازل دی صاحب د قرآن دی. نو موږ ستاسو په وړاندې څنګه جرأت وکړو قرآن پیغمبر علیه السلام ورته وایي چې د قرآن اورېدل ځان ته یو مستقل امر دی او زه غواړم چې د بل د خولې نه قرآن واورم. نو صحابو به بیا قرآن مجید د پیغمبر علیه السلام په وړاندې مجلس کې اورولو. زما لورو ته د قرآن پڑھنا پڑھانا اورېدل لوستل دا زموږ د نجات ذریعه ده او د قرآن سره چې څومره تاسو دوستي مضبوطه کوي دومره به مو بیړه پاري کامیاب
مجید اور دولت مانے دے اللہ زمون آل اولاد اغا مالا مال کی دا نغدا کی تم کے مال اور دولت دے اور دا پا خرچ کولو سر کبھی نا دا دنیا مال اور دولت پا خرچ کولو سر حقی سنا کے راضی لیکن کہ قرآن سن رہے پڑھی کے نور مخلن و مدو رنا و بلخنا و جنا پڑھی پیدا کی جمعت پا کے نور اگا پیدا کی تو قرآن مجید مجلس تستاس دا حالی دائیو لوی نعمت ہو گئی پتان مانے دا رب ذو الجلال اذن دی نعمت تا اللہ پاک تا سو حاضر ہے دویرہ حضرات حافظ سے دخل والدی سے رہیمی مبارکی دا مجلس کا اسالی سواب دا پارا جوڑ کرے دے تو دا مور کی سمروی حق دے دا دی حق پورا کول دا دیو انسان پا بس کی را خبر نشتا دا مور دا تن بدن دا انسان پیدا ہوئی اور حضور علیہ السلام کا یو صحابی آگی اور دوئی کی نماز نیکی اور دخص لکسوک حقدار دے حضور علیہ السلام اپنا اسلام ہو بیاور دوئی کی نماز خص لک ارسوک یا حقدار دے اسلام ہو بیاور دوئی کی بیا بغیر در حضور دوئی کی اسلام ہو اور مسلم طرف بیا صحابی تپوس گئی کہ بیا بی بیاس تافلا یعنی دا مور
زکا ابراہیم علیہ السلام دعا کئی کہ ہونگا مسکائے وہ ان کے ادھر لوا اور زمان کا ذریت کی زمان کا آل اولاد کی خلق کی لاتی کہ اگر حضور نہ کئی شریعت تابعداری کئی عبادتوں نہ کئی اور خدا نے لہم دعاگانی قبولی کی اور منگا ہوگا کی اور زمانگا مور و پلار ہوگا کی مور و پلار مخلدہ انسانی سواب دے کنا اللہ نے بہت نہ کنا اگر تخیر رسول نہیں کنا نیکی و سرکول نہیں کنا اور دول مومنان ہوتا کل عالم مومنان ہوتا پکی دعا تو دا دین اکھٹ دلیل نور دا قرآن نا ببل سجے ہوئے خدا کا خبری بھی کے بارے خبری مونگا دان نا پکی شانتی کے افراد اور تفریق دے اصل کی جو طرف کا بالکل نمن ان کی اول طرف تا نرو کی کہ کچھ شریعت کی ندے آدھا نرو کی شریعت کی نمہ بازے ہوتا تو باری آگے چکے افراد گئی بازے تفریق گئی اور دیوبندیت لمندہ احکامین و مسئلہ کا دا اہل دا اہل سنت والجماعت فلا مالک اہل سنت والجماعت مانا دلالہ کیا دا قرآن اور حدیث فرحان کی فیصلہ کری تو قرآن اور حدیث کی کنسیستہ صحیح بھئی امان امانی دی اور جو قرآن اور حدیث کنسیستہ ملک بھئی اگر بے انس بیانی انس ثابت ہے تو دیوبند اہل سنت والجماعت عقیدت اگر کی ساری سواب شتا خدا مستقل طور مانی مجلسوں قائم ہو اور دا مجلس ضروری گڑھائی یا اللہ والی جناب جنن جو میرات دے گی میرات سے تمام بلا رسول حاول مرد اکساس ہوتا شیدو افسر دادر خٹک سے داغی نمج کے لانا دور و باشی جلوانا جس بلا لانا مقصور کرے ہوئی یہ دا رسونا رواجون اپنی گئی یا جو میرات دے اور دا سرویس کی دا اور دا کار دے دا پیدا بارے خلق خریبانانی ایسا رئیس نہیں اشکین اٹھائی جارت پر فرمی اور جنر بیٹی کردہ آخری ہوئی اشکین اٹھا جنوی ہم دمائی اور یہ خبر گئے ہو خاشے گئے ممن دے ہو ریحرم دول کیا کائی دوں نے اللہ نے اوپر اللہ صلی اللہ سے آنا اپنے کا شیر ہوا اول ٹک ٹاک ہو آتا ہوئی کسی رسولہ بھی نہیں بکو والا پرشم کنا جیسے بکور کی کم ساروے بھی آئی تھی تاکہ کوئی دیدہ آگے بکنے لگے لاؤ کم دھرا پتا اگر بھی میں چاہا بکے نہ جاگے ہمارے بات ہوتے بندہ لگ نعمت کے بارے لگ نعمت کے بارے اگر ایسا اللہ قدار کی جو مدرسین نا فقراء ہوتا کمزور ہوتا نادار ہوتا ہے ورکا دولی رکھے تو تمام مسئلہ و غرض دارے کے بعد ہم کو جاتا رسول گروپ گئی اور چڑی راڑی وغیرہ چڑی کے پر بیٹی ہو جا ختم لیکن صرف پیاس کی رہا یا دال کی رہا ہوا ہے فتیمہ نے دعاو کرنا بیٹھ گیا دول تکیر چکا دے یعنی خواہ خواہ اسلامی سواب پا چلگانو پا کلاولو او پا دلا زناور پا لالور مانی رکھے دول کوئی سالی سواب ہوتے دول کوئی سالی سواب ہوتے او ضرور کو او دلال کو ہوتے دامو کا نواری چاہتا کہ یہ سالی سواب مت ہوئی حدیث کے آبی کہ اللہ خلال کے دانے حج کوئی کے ستاسو خیلاس نا گستاس خبر نشی کہ دما دیبل ملگری خیلاس آغا حج کر اللہ خلال لمارونو انسانی ثواب شتا شتا ماتا سوتا قرآن دعایا اپنے ہوئی اور بیان ہے تقبل معاشرہ کی گرمین بہو خبایان علیہ السلام اور تشریف تاسو کو رہی حضور علیہ السلام کا سعد ابن عبادہ جو صحابی تھے حضور علیہ السلام اور اللہ تپوس کئی جدی تمام مور و بادشوی دا
علیہ السلام
غیرہ رکھائی ہوتا ہے کارمان ادا کرنے سلام اچھولے مشتیا ہوا ہے تو اندہ معاشری دا نفسیات دی مشتیا ہے کرتا اور یہ سارے کہ ایک مسئلہ نہ ہے کہ گاڑی کی خون پڑے گا اگر وہ پیدل والے سلام ہے اور وہ گاڑی والا کا سلام ہو کیا تو کلام کرو وہ شریعت کا لوگ وہ شریعت کا لوگ ہمارا سوچو بھی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے تپوس کئی حضور نا جنی گئے ہو کمزوری ہوگا فار سڑی جنازی کا ہوا سمیخ کا نیا باشی یا برانش تو تدبیر کم دی یہ وسیلے ہے حضور علیہ السلام مرتبی کے خیر دے کا کم والی نہیں ادری سفا پیمانی بھی خیر دے بدری سفا کی دونس حسان بھی جائے گیا اور کہ کم سے کم سفونے اور بدری کی نہ رہتے یو سب سب آگڑش و یو سب کی تین دوز روا فضل کی دریو روا فضل کی تین دوز روا بدری سفا کے مکم بڑی مانی جنازوں کی اللہ آغتا بخلا کئی وہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ہوئے کہ ماں والا تاکوز کی کہتے ہو بڑی مانی بدری سفا میں یا سلوک کا سار راج بلا جنازوں کی کیا حضور علیہ السلام کو بیا بے خودے اوپر حضرت عمر کیا تھا تو بیٹی تدبیر کیا حضرت عمر نے ہموار دے ہم اوپر ایک نہیں نہیں گیا یہ تدبیر بھی بیا بھائی حضور نے جن کا دو بھی لو بیا بے بندہ ہوگا حضرت عمر وہی تدبیر آباد نہ چلے بیماری میں دو بھی یعنی کم از کم دو کسان بدے ہو مومن سڑی میں جنازت خوبی رور بیوی تربور بیوی بچے بیوی مسے بیوی دلر اختلف بلوان دو کسان حضوری دو کسان بدے ہو مومن پر جنازہ مانی اب حضوری کی تو اللہ دار تے ارگن نلت کئی اللہ دلائنہ دعا نلت کئی او دلائی مومن بہنہ کئی تو دعا تاسو دگا ورطوائی اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وذکرنا وانثانا دا کوم دعا دا تاسو ټول ته درني دا دعا دا کوم ایثار ثواب دی اصله ایک ایثار ثواب دی ایثار ثواب په شریعت کې شته ولیکن د شریعت په طریقې کې ایثار ثواب کوي اعلی لکه مادیګر موږ په کوي کنه نو مادیګر موږ چې تاسو کوي ادي کې په قاعده دي کنه سو قاعده دي یو قاعده مناز او یو قاعده اخیرا قاعده اولای ته وایي چې دوه رکعاتونو نه بعد تحیات په اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا دعوه او د دې نه بعد بیا پاسې کنه نو کایو سړی د دې نه بعد اللهم صل وسلم بیا به تاسو اصلا معلومه ده کنه ایرو ته معلومه یو ډیرو ته معلومه دی نه پاتې چې کیا درود شریف شروع کو اوله قاعده کې نو دا حکم دا دی چې ته په تاسو کېږي چې دا د کستروي او کنه پای وي نو کا کستري ویلي نو موږ دګي دا موږ دګي ولې راکړه درود شریف په ستاره دا تاسو نه تاسو څه کوي دا راوړل کړئ زرا والا کار کړی دا چې شریعت ورته په کوم ځای کې ویلي حال ته ولې دې ځای وي درود یې وې خو په خپل ځای ولې نو کا پایله ویلي ناسیان نو دې وسې جزا ورکړي او کا کزري ویلي ګوري شریعت دا یې کوي شریعت دا په کومه طریقه خېلې دي هغه یو سړی اذان وایي اشهد ان لا اله الا الله او اشهد ان محمد رسول الله او لا اله الا الله لا اله الا الله قديما يقول لا اله الا الله محمد رسول الله هذا تقول هذا يوجو نعم ذلك شريعه بيان تفسير لا اله الا الله محمد رسول الله لا يفضل تو دا خبره ده چې شریعت دې سره ثواب بیان کړی دی په خپلو طریقو سره چې موږ یې لازم ونه ګڼو یو سړی خپل مور او پلار ته ختم کوي ډولي کې که نه ښه خبره ده طالبان ملیان دې بولي
اپنا مدد کی جائے پورے جیب کا ملاسل اس کو وغیرہ اب آگے گئی ماں تو رشتہ خبریں ماں تشہر وغیرہ ضرورت ہے کہ میں افراد کو ایک قدیم کی اور ضرور گئے اور ایک عالم حضرت مولانا مفتی ضروری خان سے رحمت اللہ علیہ ادھر جہانگیری اسی ان کے پورا علم جو عظیم شعر خان قرآن سر اعلان ملکو دین سر اعلان ملکو تو پلاری پیشے خدا جسمو تھا کہا اگر قوم و قبیلہ سے دیر لویا قوم و قبیلہ ندا یعنی ممکن خود کا وقت قبیلہ و انتقالی نوابیوں کیسی بیور سراؤ مربی بیور سراؤ گاٹنا اگر انہوں نے فرابو سے معام خلق بھی دیں لیکن تاسو قرون بانے جنازوں کا تھا سورہ عظیم الشان جنازہ مطلب کنو حضرت دال پر جنازہ کی شریف جاتا تا خیر کہ من کانا للہ کانا اللہ لہو یا دمونگا روانی سے ماما مولانا عبدالحنان سے فاضل دیوبند داغ سرا سبب نہیں بھی اب یا سنجورت کر کے اللہ حضرت تو تدی شاگر بردائی اکتنا سے اتبا سکو زاغور تدا مولانا یوسف بن نوری سے کرنانی و خط پردو نبچے تدار سے کراچی تا بس آگا خط پر گولو آدھا کراچی یا بقائے ٹوکول سرویش تالا بیزن سرویش دیتن شپک سرویش تالا عمر آمد کراچی کے دیر اور دو روی عظیم آگا